السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ قدرمنو پنی ویڈیو کې تاسو سره خیمه یو داسې اپلیکیشن چې داغه په مدد سره تاسو د هر ځای د هر کس لوکیشن ډیر په اسانه طریقې سره او ډیر په یو نوې طریقې سره معلومولی شي. مطلب تاسو که چرته کې یو ناشنا زیږی ته لاړ شي او تاسو د چا کور کلی یا د چا د اوسېدو ځای معلومول غواړئ، نو هغه تاسو ډیر په یو اسانه طریقې سره خپل د موبایل په ذریعه معلومولی شي او هغه بالکل په اوریجنل حالاتو کې، مطلب په 3D ډیزاین کې تاسو د هغه هر څه چې دی هغه معلومولی شي. نو قدرمنو ویډیو را سره تر اخره وګورئ، ویډیو سکپ کوئ مخ ډیر مخکې وړو کېشن رس دی که تر اوسه پورې تاسو زموږ ټیکنیکل پښتو یوټیوب چینل نه سبسکرایب کړی دا سبسکرایب کړئ، خو کې گھنٹے نشان ہم کلک کریں چیزیں نیو ویڈیوز تاسو تا پوکھ پانی در رسی دیر بربا تاسو یو اپلیکیشن پکار بھی ہم دادا اپلیکیشن لنک منگ تاسو پر ڈسکرپشن او کمنٹس کرا کر دے تاسو بس سمپل التنا اپلیکیشن ڈاؤن لوڈ کئی کلم چرا ڈاؤن لوڈ کریں تاسو راش نیو انٹرپیس راشی دل تک تاسو سو گورئی تاسو لے ٹوٹل ورلڈ راغست دے ٹھیک دا سمپل پدی دل تک یہ آپشن نے سرچ باندھ کلک وکئی نو دابا الاو کئی پرمیشن بس تاسو نہ واڑی دغه پرمیشن متاسو دیتے الاو کئی بس تاو گورئی کرنٹ زما لوکیشن متاسو تاو خائی او دل تک تاسو کو گورئی 3D یو آپشن دے ٹھیک تا ور پسی 2D تئی ہوم قتل شئی دا کہ وس تاسو گورئی تاسو تو بالکل اغا اوریجنل میف کاری دا گورئی روٹس چکم دی یا ہر سچ دی نو اغا تاسو تو بالکل پ 3D ڈیزائن کے کاری دا گورئی تاسو اغا 3D شیپس بلڈنگس چی پکم ڈیزائن دی یا روڈ دے کمز کی ٹریفک دے ہر ستاستا خوازی حق کاری دا وګورئ. نو په دې طریقه تاسو ډیر په اسانه طریقې سره د هر چا زیږی چې دی هغه معلومولی شئ. نو قدرمنو دا یو ډیر ښکلی اپلیکیشن دی، امید لرم چې خوښ شوی به می، که خوښ شوی وي لایک کوئ، چینل سبسکرایب ول مه هیروئ، ملګرو سره شیر کوئ، تر بلې ویډیو د خپل ځان ډیر زیات خیال ساتئ. د خدای په امان.